د دې مهال خبرونه ته مو زه سمیع الله جلالزی هرکلی کوم. د بهرنیو چارو وزارت په برلین ښار کې د ملي ټلوالۍ د مشرانو او د امریکا د کانګرس د یو شمېر غړو غونډه د افغانستان د اساسي قانون خلاف ګڼي. د بهرنیو چارو وزارت په اعلامیه کې دا شان غونډې د افغانستان د ملي یووالي پر ضد او د هیواد په کورنۍ چارو کې د پردیو لاسوهنه ګڼل شوې ده. د بهرنیو چارو وزارت په دې اعلامیه کې خبرداری ورکړی چې دا شان کارونه باید په راتلونکي کې تکرار نشي. بلخوا د ملي ټلوالۍ ویاند یو وار بیا د افغان دولت اوسنی نظام ناکامه وباله. د افغانستان د اوسنی نظام د بدلون او په هیواد کې د فدرالي نظام د پلي کولو لپاره د یو شمیر سیاسي ګوندونو هڅو یو لړ غبرګونونه په ځان پسې لرلې دي. افغان دولت هم خبرداری ورکړه چې باید دغه راز غونډې په راتلونکي کې تکرار نشي. د افغانستان اسلامي جمهور رئیس د هغو اقداماتو، څرګندونو او ناستو مخالف دی چې د ملي وحدت له روحیې سره او د افغانستان د اساسي قانون پر خلاف وي. په دې اړه د افغانستان دولت د بهرنیو وګړو او ادارو رول د هیواد په کورنیو چارو کې لاسوهنه ګڼي او د هغې غندنه کوي او باید په راتلونکي کې دغه راز کړنې تکرار نشي. خو د ملي ټلوالۍ ویان له تلونیو سره په اړیکه کې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو له وتلو سره په یو وخت د تیرو لسو کلونو د لاسته راوړنو د لمنځه تلو په اړه خبرداری ورکوي او خپل دا کار قانوني ګڼي. ما خواست ما این است که حکومت نگرانی های مردم افغانستان را در درستی درک بکنه، در اوضاع و احوال کنونی با روندی که جریان داره، با ناتوانی هایی که حکومت داشته، با وضعیت رو و وخامتی که موجود هست در کشور، در عرصه های امنیت، مبارزه با فساد و غیره و غیره، نگرانی از این وجود داره که پس از 2014 وقتی که مسئولیت های امنیتی به افغان ها انتقال کنه و نیروهای بین المللی افغانستان را ترک بکنند، تمام دستاوردهای 10 ساله به هدر برود. برای جلوگیری از او جبهه ملی افغانستان به این باور است مردم افغانستان به طور واقعی به حاکمیت شریک شوند. د ملي ټلوالۍ مشر احمد ضیا مسعود، د جنبش ګوند مشر جنرال عبدالرشید دوستم، د وحدت ګوند مشر حاجی محمد محقق او د ملي امنیت پخوانی رئیس امرالله صالح هغه کسان دي چې د جرمني په برلین ښار کې یې د امریکا د کانګرس له غړو سره په ناسته کې په افغانستان کې د یوه غیر متمرکز سیاسي نظام پر رامنځته کېدو ټینګار کړی. د بشري حقونو څارونکي سازمان په ګړندۍ توګه کورنۍ چارو وزارت ته د افغانستان د زندانونو د مسؤلیت د سپارلو د مخنیوي غوښتنه کوي. دغه سازمان د یوې اعلامیې په خپرولو سره د کورنۍ چارو وزارت ته د زندانونو په سپارلو سخته نیوکه کوي او وایي ښایي چې له دې کار سره په زندانونو کې د بندیانو سره بد چلند او د دوی ځورونه زیاته شي. خو د کورنیو چارو وزارت وایي د افغانستان ملي پولیس په بشپړ ډول د زندانونو او د بندیانو د امنیت د تامین وړتیا لري او دغه وزارت د بندیانو حقونو ته ژمن دی. له عدلي وزارت څخه د کورنۍ چارو وزارت ته د هیواد د زندانونو د مسؤلیت لیږدولو، له بشري حقونو څخه د دفاع د ادارو غبرګون راپارولی دی. د بشري حقونو د څار نړیواله اداره په یوه اعلامیه کې کورنۍ چارو وزارت ته د زندانونو د مسؤلیت له سپارلو سخت اندېښنه لري او له عدلي وزارت څخه د کورنۍ چارو وزارت ته د زندانونو د مسؤلیت د لیږدولو د ژر تر ژره درولو غوښتنه کوي. د بشري حقونو د څار اداره وایي که څه هم د افغانستان زندانونه له پراخو ستونزو سره مخامخ دي او داسې وزارت ته د دغو زندانونو د کنټرول سپارل چې د شکنجې ناوړه مخینه لري دا ستونزه نه اوریږي. پولیسو ته د زندانونو د کنټرول په سپارلو سره په افغانستان کې قضایي سیستم نه ښه کیږي، بلکې په زندانونو کې پولیسو ته لا زیات رول ورکول دا احتمال له ځان سره لري چې په زندانونو کې شکنجه لا زیاته شي او همداراز کورنۍ چارو وزارت ته د ټولو زندانونو د مسؤلیت سپارل د احتمال زیاتوي چې افغان پولیس چې په شکنجه او ناوړه چلند تورن دي له کسانو څخه په پلټنو کې له بشپړو واکونو برخمن شي. که څه هم افغان چارواکي له عدلي وزارت څخه د کورنۍ چارو وزارت ته د زندانونو د مسؤلیت د لیږدولو یو اصلي لامل دننه په زندانونو کې امنیتي اندېښنې ګڼي، د بشري حقونو خپلواک کمیسیون وایي د زندانونو مسؤلیت چې هره اداره پر غاړه ولري مهم ټکی د قانون پلي کول دي او داسې اندېښنې شته چې څومره به دا وزارت په بې پرې توګه عمل وکړي. نگرانی عمده همیشه همواره وجود داشته که یک نگاه نظامی که خود کسی است که وظیفه دستگیری افراد را دارد چطور میتونه به صورت بی‌طرفانه و بر اساس معیارهاش با افراد تحت توقیف، تحت نظارت و بعد از اون افراد که در زندان هستند اینا وظیفهشان با موثریت و با بر اساس مقررات اینا انجام
خو د کورنۍ چارو وزارت د زندانونو د مسولیت د ترلاسه کولو هرکلی کوي. وای کورنۍ چارو وزارت ته د مسولیت سپارل په دې معنی دی چې پر ملي پولیسو د حکومت او خلکو باور زیات شوی دی. مسئله امنیت محابس برای ما فوق العاده مهم است و دوم بهبود ساختن وضعیت معیشتی محابس و رعایت حقوق بشری از اینا بر ما اصول است که ما این مسئولیت پذیرفتیم و متحد هم هستیم که به این بجدیت بپردازیم. ما در 4 هفته گذشته تغییرات فوق العاده را در رهبری ریاست عمومی محابس به وجود آوردیم به منظور بهبود، به منظور انکشاف و به منظور رهبری خوب محابس. کله چې د عدلی وزارت د افغانستان د زندانونو مسؤلیت پر غاړه درلود د شکنجې رپوټونه خپریدل او همداراز په څو موردونو کې بندیان په تیښته بریالي شول چې د کندهار له زندان څخه د بندیانو تیښتې ته اشاره کولی شو. همداراز حکومت 2 کاله د ترخی پله پر یو بلاک کنټرول نه درلود. له بلې خوا د ملي امنیت ریاست د رپورټ له مخې ځینې ترهګر بریدونه له زندانونو څخه پلانېدل چې په وزیر محمد اکبر خان کې پر یو پلورنځي برید ته اشاره کولی شو چې له یو زندان څخه پلان شوی و. په اوسنی وخت کې په هیواد کې له بګران زندان پرته 4 زندانونه او توقیف خونې موجود دي چې د شمیرو له مخې په دغو زندانونو کې څه د پاسه 22,000 کسان بندیان دي. د ملي اردو ځواکونه د شپې د عملیاتو وړتیا لري. د ملي دفاع وزارت ویان د دې مطلب په څرګندولو سره وایي هر کله چې ولسمشر له بهرنیو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د شپې د عملیاتو د سپارلو امر وکړي دوی چمتو دي چې دغه عملیات ترسره کړي. نوموړی همدارنګه په تیرو 20 ورځو کې د دولت د 240 مخالفینو د وژل کېدو او څه باندې 240 نورو د نیول کېدو خبر ورکوي. د ملي دفاع وزارت ویاند وایي د ملي اردو ځواکونه په تیره بیا کمانډو پوځیان د شپې د عملیاتو توان لري خو د دغو عملیاتو په وړاندې د ځینو ستونزو پر شتون ټینګار کوي. ما به عنوان وزارت دفاع تلاش برای اجرای تصمیم رئیس جمهور راره که کاملا باید عملیات شمانه انتقال بخوره به نیروهای ویژه کماندوی ما که این ظرفیت دارن از 2 به این طرف همراهشان کار میکنین و از لحاظ کمیت هم با یک کمیت بالایی هستند. د ملي دفاع وزارت ویاندوای په اوسنی وخت کې 40 په خپلواک توګه او ګډ عملیات د هیواد په بیلابیلو سیمو کې ترسره سوي او یوازې په څه د پاسه 40 ورځو کې 240 دولت مخالف وسلوال مړه او 241 تنه نور نیول سوي دي. نوموړي زیاتوي په دغه عملیاتو کې د ملي اردو 13 تنه سرتیري وژل سوي دي. عملیات ما در گوشه کنار افغانستان روانه و این عملیات ها باعث شده که امو فرصت تحرکات از دشمن بگیره. عملیات ما ادامه خواهد داشت که علاوه بر این که وضعیت امنیتی را در حال حاضر بیبود بخشیده بتانه تغییرات مثبتی هم به فصل بهار بیاره. د ملي دفاع وزارت د ویان په وینا په هیواد کې امنیتي وضعیت شپږ ویشت سلنه ښه سوی دی. نوموړی کابو 2 وروسته د نوید په نوم د لویو عملیاتو د پیلولو خبره کوي او وایي دغه عملیات د ملي دفاع وزارت لخوا پلان سوي او 13 به د هیواد په بیلابیلو برخو کې دوام ولري. د هیواد شتمنۍ تر ډېرې کچې د هغو کسانو لخوا حیف و میل شوي چې د دولت لوړ پوړي چارواکي دي. د اداري فساد په وړاندې د مبارزې پر تګلارې د څارنې د عالي ادارې د شتمنیو د ثبت د ادارې رئیس د دې مطلب په څرګندولو سره وایي دغه اداره په جدي ډول د شتمنیو د ثبت لړۍ پر مخ بیایي. بلخوا د مرکزي احصایې د ادارې رئیس وایي که په هیواد کې یو ځانګړی ارګان د فساد په وړاندې د مبارزې په برخه کې کار ونه کړي دغه بهیر به نتیجه ورنه کړي. له فساد سره د مبارزې د تګلارې پر پلي کېدو د څارنې د لوړې ادارې د شتمنیو د ثبتولو رئیس وایي په هیواد کې د شتمنیو د ثبتولو بهیر روان دی تر څو د صلاحیت لرونکو او زورواکه کسانو لخوا د هیواد ملکیتونو او شتمنیو حیف او مایل مخه ونیسي. بیشتر امکاناتی که حیف و میل میشه توسط کسایی که صلاحیت داره و صلاحیت خواهی خود سوء استفاده میکنه. یکی از راههایی که میشه از این مسئله تا حد زیادی جلوگیری کرد همه پروسه است که یک کسی امروز چی دارد 2 بعد چی خواهد داشت. لبل خود مرکزی اساید اداره رئیس وایی په هیواد که لفصاد سر دی مبارزه پا برخه که نتیجه تا درسی دو لپاره باید یوازی وزانگر اداره کار وکړي. نوموړی زیاتوي له اداري فساد سره د مبارزې د 2 ادارو رامنځته کېدل په هیواد کې د فساد د زیاتوالي لامل شوي دي. ما منابع متعدد داشته باشیم د این رابطه موفق نمیشه. یک منبع باشه با او بررسی بکنه درست تحقیق بکنه
د ویل د پتیر څو کلونو کې په هیواد کې د اداري فساد په وړاندې د مبارزې لپاره څو ادارې جوړ شوې دي. خوشمیرنه ښایي چې اداري فساد نه دی کم شوی. له فساد سره د مبارزې د تګلارې پر پلي کېدو د څارنې لوړې ادارې د شتمنیو د ثبتولو د رئیس په وینا تر اوسه د هیواد د لوړپوړو چارواکو په ګډون د 2500 تنو شتمنۍ ثبت شوي دي او دا بهیر دوام لري. لوی څارنوالي وایي که د اداري فساد سره د مبارزې پر تګلارې د څارنې عالي ادارې دوی ته د کوم لوړپوړې دولتي چارواکي دوسیې لیږلې وي نو شمېر دې ووایي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې له اداري فساد سره د مبارزې ادارې ویلي وو چې له اسنادو سره یې یو ځای د یو شمېر کسانو دوسیې لوی څارنوالۍ ته لیږلي دي. نوموړی وایي دوی په 1490 هجري لمریز کال کې 22 دوسیې چې پکې د لوړپوړو دولتي چارواکو دوسیې هم شاملې وې لوی څارنوالۍ ته لیږلي دي. له اداري فساد سره د مبارزې د تګلارې پر پلي کېدو د څارنې د لوړې ادارې رئیس یو رپورټ وړاندې کړی چې پکښې ویل سوي ډېرې دوسیې د دې ادارې لخوا لوی څارنوالۍ ته لیږل سوي دي. په دې رپورټ کې په یو شمېر ولایتونو په تیره بیا هرات کې د زورواکو لخوا د ځمکو د غصب خبره سوې ده. له اداري فساد سره د مبارزې د تګلارې پر پلي کېدو د څارنې د لوړې ادارې رئیس وایي د دغو ځمکو په غصبولو کې د حکومت لوړ پوړي چارواکي هم لاس لري. لومړی په هرات ولایت کې د 12 جریبه دولتي ځمکو او د مرحوم عبدالمجید زابولي د ودانیو چې دولت ته تسلیم کړي وي غصبول چې د دغو ځمکو او ودانیو ټول ارزښت 1,000,000,000 افغانیو ته رسیږي. دویم په هرات ولایت کې د 3,000 جریبه دولتي ځمکو غصب چې د دغو ځمکو ارزښت 1,000,000 افغانیو ته رسیږي. دریم په هرات ولایت کې د مرحوم عبدالمجید زابولي د 214 اټیو غصب چې دولت ته تسلیم کړي وي دغه اټی د زورواکو لخوا غصب سوي دي او عواید یې هم ترلاسه کوي. څلورم په ننګرهار ولایت کې د زورواکو لخوا د 15 جریبه دولتي ځمکو غصبول. پنځم د کابل په دارالامان سیمه کې د زورواکو لخوا د دولتي ځمکو غصبول. له اداري فساد سره د مبارزې د تګلارې پر پلي کېدو د څارنې د لوړې ادارې رئیس وایي ټولې دغه قضیې له څېړلو او مستند جوړونې وروسته لوی څارنوالۍ ته لیږل سوي دي. در سال 1300 از جمله مجموع 216 قضیه ایجاد کرده که از جمله 34 قضیه به اداره محترم لوی سانواری ارسال شده است. متبقی قضایای اصلاحی بوده است. در سال 1390 مجموع 251 قضیه ایجاد شده است که فقط جمله 32 قضیه به اداره محترم لوی سانواری ارسال بوده است. اینا هم اسنادش است، مکتوبایش است که باید بررسی کنه. خو د لوی څارنوالۍ مرستیال وایي کله اداري فساد سره د مبارزې د تګلارې پر پلي کېدو د څارنې لوړې ادارې د کوم لوړ پوړي چارواکي دوسیې لوی څارنوالۍ ته لیږلې وي نو د دوسیې شمېره او د لیږلو نېټه دې دوی ته وایي. قبلا یکی از معاونین محترم لوی څارنوالۍ در رابطه مصاحبه داشتن و اونا تقاضا کردن که لطفا اداره عالی نظارت نمبر و تاریخ امو دوسیه یا پرونده را به اداره لوی څارنوالۍ کنه حاله کردن واضح و مشخص بسازن تا ما بتانیم برشان جواب مشخص و قانع کننده را بکنیم. شغلی لودین زیاتوی د حکومت یو لوړ پوړی چارواکی چې اوس په قدرت کې دی 3,000 جریبه ځمکه غصب کړې ده او څلورو پلاویو هم دا قضیه تایید کړې ده چې دا ځمکې غصب سوي دي خو هیڅ یوه اداره نه ده توانېدلې د ځمکې له نوموړي چارواکي څخه بیرته واخلي. یک دوسیه کې دمی وخته یک آدم 3,000 جریب زمین ده یک جای غصب کړه که هرچی که 3-4 ایت رفته او رو تحقیق کرده و در 4 ایت نوشته که نای زمین غصب کرده. ما تقاضای کردیم که در تعلیق قرار بتیم که یک دفعه ایت بره که او از نفوذ سیاسی خود نفوذ اداری خود کار نگیره ولی تا حال نتیجه تعلیقش نامده. حالا یک آدمی که یک جای قوت هم داشته باشه 3,000 جریب زمین هم غصب کنه 3 ایت هم نظر داده باشه که همی زمین غصب شده خب باید دور به تعلیق قرار بدیم. منتها تا حال من انتظار میکشم جوابش نامده. 3,000 جریب زمینش که عقلا حساب کنیم نه در یک جای دیگه ولایت دیگه است. ممکن است تو به سویه های باشه که بگوین شما همیشه وزیرار شوق دارین. نه اونا نباشن ولی استای پایین تر باشه ولی مقامات بالاست. له اداري فساد سره د مبارزې د تګلارې پر پلي کېدو د څارنې د لوړې ادارې رئیس د دوسیو څېړل او په فساد د ککړو کسانو محاکمه کول د عدلي او قضایي ادارو مسؤلیت ګڼي او ټینګار کوي تر هغه وخته چې په فساد ککړ کسان محاکمه نسی په هیواد کې له اداري فساد سره مبارزه به بې ګټې وي.
د کارپوهانو په باور د عدلی او قضایي ادارو په کار کې د حکومت او زورواکو کسانو لاسوهنه په هیواد کې د فساد پر وړاندې مبارزې د ناکامۍ لامل سوی دی. دغه کارپوهان وایي حکومت له اداري فساد سره د جدي مبارزې لپاره سیاسي اراده نه لري. له همدې امله تر اوسه په فساد ککړ هیڅ یو د کابینې وزیر یا زورواکی نه دی محاکمه سوی. دا په داس حال کې د چي له اداري فساد سره د مبارزې د تګلارې پر پلي کېدو د څارنې لوړې ادارې له دې مخکې ویلي وه د کابینې د یوه غړي دوسیه یې لوی څارنوالۍ ته لیږلې، خو لوی څارنوالۍ دغه ادعا رد کړه. د توکیو په غونډه کې به تر 2024 میلادي کال پورې له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې د مرستو پر څرنګوالي خبرې اترې وشي. د بهرنۍ چارو وزیر د دې مطلب په څرګندولو سره وایي چې د جاپان د بهرنۍ چارو وزیر کابل ته په خپل سفر کې له افغانستان سره د خپل هیواد د همکارۍ په دوام ټینګار وکړ. نوموړي زیاته کړه د جاپان د بهرنۍ چارو وزیر د امنیتي چارو د لیږد او همدارنګه د افغانستان د سولې له بهیر هم ملاتړ وکړ. د بهرنیو چارو وزیر وایي د بون له غونډې وروسته چې د روان کال د لندې په 14مه نیټه له افغانستان سره د مرستو د دوام په اړه د نړیوالې ټولنې د ژمنو لپاره جوړه شوې وه. د دغو مرستو د دوام او اداره کولو د څرنګوالي په اړه به د توکیو په ناسته کې چې ټاکل شوې ده د روان کال د جولای په 19مه نیټه جوړه شي بحث وشي. کانفرانس بون که کانفرانس سیاسي بود و تعهد جامع بین المللی نسبت به آینده افغانستان به صورت عمومی تضمین شد، کنفرانس جاپان زیادتر سر کنفرانس اقتصادی می باشه. چطور کمک های دنیا برای ده سال آینده 2014 تا 2024 سر پروژه های اساسی افغانستان تضمین خواهد شد؟ زلمای رسول وای د جاپان د بهرنیو چارو وزیر د چهارشنبه په ورځ کابل ته په ورځني سفر کې له افغانستان سره د خپل هیواد د مرستو پر دوام ټینګار وکړ. جاپان همو 5 بلیون دلار د افغانستان وعده کرده بود، به او ادامه میده و با تمام مشکلات اقتصادی که دارن تعهدات اقتصادی خود با افغانستان نگاه خواهد داشتن. د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر زیاتوی د جاپان د بهرنیو چارو وزیر یو ځل بیا د افغانستان د حکومت د سولې د خبرو له بهیر او افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیت د لیږد له پروګرامه د خپل هیواد د حکومت ملاتړ اعلان کړ. په میدان وردګو ولایت کې نن د امنیتي چارو د لیږد دویم پړاو پلی شو. د میدان وردګو والي که څه هم د دې ولایت په یو شمېر برخو کې د امنیتي ستونزو پخلی کوي، خو وایي چې یاد پروګرام به په بریالي ډول پلی کړي. بلخوا ملي دفاع وزارت په راتلونکي کال کې له ترهګرو سره د سختې جګړې لپاره د امنیتي ځواکونو د چمتووالي خبر ورکوي. د مسؤلیتونو لیږد تر 2014 میلادي کال پورې د افغان حکومت یو مهم پروګرام دی. د دې بهیر مسؤلین ټینګار کوي دا پروګرام په هر ډول چې وي په ټول هیواد کې به عملي شي. دا بهیر تل د حکومت لخوا نه بدلیدونکې پریکړه بلل شوې ده. روند انتقال عملي میشه. این پروسه برگشت ناپذیر است. قدم به قدم سنجیده شده پیش میریم. به محض که مرحله دوم انتقال به سر برسه، ما بررسی تمام ولایت باقی مانده را امید است در ظرف دو ماه خلاص کنیم. د لیگ دوهم پړاو د چهارشنبه پر ورځ د میدان وردګو ولایت په ځینو سیمو کې عملي شو او د دې ولایت مسؤلیت د نوموړي بهیر په بری سره ترسره کېدو ټینګار کوي. د بیسودو لومړی حصه د بیسودو مرکز، جنریز ولسوالۍ او میدان ښار د لیگ په دوهم پړاو کې شامل دي. جناب رئیس جمهور او د دې ټول ټیم ته زه دغه ډاډ او اطمینان ورکوم چې دغه ملي پروسې په تطبیق کې په بریالیتوب په موفقانه تطبیق کې به مونږه هر ډول مرستې او هر هغه څه چې زمونږ په توان کې وي هغه به مونږ نسپمو. د میدان وردګ ولایت امنیتي ځواکونه په زړه پورې تمرینونو سره خپلې توانمنۍ نندارې ته وړاندې کوي. د میدان وردګ ولایت په یو شمېر سیمو کې د مسؤلیتونو د لیږد د بهیر په عملي کېدو سره دا ولایت تر اوسه هم له امنیتي ننګونو سره مخامخ دی. ناامنی را ما منکر نیستیم که در افغانستان به کلی ناامنی وجود نداره. تهدید و نگرانی های امنیتی وجود داره، اما مبارزه در مقابل از هم از طرف نیروهای امنیتی شما شدیداً آمادگی گرفته شده. پلان جدیدی که ساخته شده برای سال 1391 یا سال 2012، این پلان برای تمام نقاطایی که جهتهای امنیتی مشکل داره در اونجا تاکید شده. میدان وردک فاصله بسیار کمی با پایتخت دارد و شامل مرحله دوم روند انتقال نیز است. همواره از حضور و فعالیت های مخالفان مسلح دولت در این ولایت گزارش شدند.
چنان که در ماه‌های اخیر مخالفان مسلح دولت یک چرخبال از نیروهای آمریکایی را آماج قرار دادند که در آن نزدیک به 40 سرباز ویژه آمریکایی و افغان کشته شدند. عبدالولی آریان، تلو نیوز، میدان شهر. میدان وردک چل پلازمین سر پلگ واتن که پروت ولایت ده او دلیک دوم پڑاو پکه هم پلی شوه تل پدی ولایت که ده دولت ده مخالف وستوال دوشتون و فعالیت پاره را پوتون ورکرل شوی لکه څنګه چې څو میاشتې مخکې د دولت مخالف وسلوالو په دې ولایت کې د امریکایي ځواکونو یو چورلا کرا وغورځوله چې له امله یې کابو څلوېښت ځانګړي امریکایي او افغان پوځیان ووژل شول. او د روان کال له پیله تر اوسه پورې په کندهار ولایت کې څه باندې درې زره سپکې او درندې وسلې د ډایک پروګرام ته سپارل شوي دي. د کندهار امنیه قمندان وایي نن یې هم څه باندې 216 میله وسلې د ډایک پروګرام ته وسپارلې. د نوموړي په وینا دغه وسلې د تیرو 15 میاشتو په موده کې د دولت له مخالفینو او یو شمیر خصوصي کمپنیو څخه ترلاسه شوي دي. د کندهار په ولایت کې د ډایک پروګرام ته 215 میله مختلفه وسلې او مهمات د کندهار ولایت د امنیه قمندانۍ لخوا وسپارل شوې. دغه وسلې چې د 15 میاشت رئیس د کندهار ولایت د امنیه قمندانۍ پولیسو د ښار او په ولسوالیو کې د وسلوالو مخالفینو او خصوصي کمپنیو څخه نیولې وې نن یې رسماً د بدایاک پروسې ته وسپارلې. د کندهار ولایت د امنیه قمندانۍ سرپرست قمندان جنرال عبدالرزاق د وسلو د سپارلو پر مهال باندې داسې وویل: ما 215 میله مختلفه وسله د کندهار د امنیه قمندانۍ د 15 میاشتو را په دې خوا چې د ډېره د جسه 15 اتیا پیسه د دښمن لاسته راغلې ده او بهمانده 15 میله 15 پیسه ده هغه د هغه غیر قانوني سپورټو دخوا چې دلته غیر شخصي کمپنۍ دي او څه د دولت لخوا جواز هم نه لري غیر مسؤول خلک دي د هغوی څخه لاسته راغلې ده نو دا پروسه نور هم روانه ده. خیره د کندهار ولایت د ډایک د پروسې رئیس جنرال عبدالقیوم پوپلزی بیا د کندهار ولایت د امنیه قمندانۍ څخه په مننه وویل چې د 1309 کال د شروع څخه بیا تر اوسه پورې 3016 میله وسلې او مهمات د کندهار ولایت د امنیه قمندانۍ راټولې کړي او د ډایک پروګرام ته یې سپارلې دي. په مجموع کې موږ په ټوله کې تقریبا 3016 میله سلاح او دیپوی صاحبي څخه د دغه لارې تسلیم کړې ده، یعنې قمندانۍ امنیه چې ډېر موږ سره کومک کړی دي او زیات تکلیف یې ایستل دي او همیشه په دغه لار کې کوشش کړی دي او همیشه د دښمنه څخه سلاح په لاسه وړې ده او موږ یې را تسلیم کړې ده. د یادونې وړ ده چې د کندهار په ولایت کې د ډایک د پروسې ته د سپارلو مرحله دا لومړۍ مرحله نه ده، بلکه د دې تر مخه هم د کندهار ولایت ملي امنیت، ملي پولیسو، د ملي اردو د ډایک پروګرام ته ډېرې وسلې سپارلې دي او په دې وروستیو کې هم د کندهار په ښار کې تورې شل لرونکي موټران او غیر مسؤولو خلکو څخه وسلې راټولېږي چې دا مهال په ښار کې ډېرې کمې شوې دي او د انضباط پولیسو د جوړېدو سره دا پروسه نوره هم قوي شوې ده. غلام محمد معصومي، فلو نیوز، کندهار.